بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. گران مینہ والو زیم بلال حمزہ خشکیوال او تاسو گورے جرار ٹیکنیکل چینل کتن کو پننننے ویڈیو کی با منگ داز دکڑو چی کو چی پا موبائل باندے با منگ دا خپل نات بیک گراؤنڈ سنگ چینج کو یعنی خپل نات وایو دا ویڈیو او دا ہاغ ویڈیو بیک گراؤنڈ یعنی شاتنے حصہ با سنگ بدلو. مینوالو راځي شروع کوو چې د دې لپاره به موږ ته د سس ضرورت وي چې هغه ارس موږ راوړو او خپل کور کې د خپل نات بیک گراوند چینج کو یعنی په موبایل باندې ویډیو کو او د هغه بیک گراوند چینج کو. نو راځي موږ سره اوسه شروع کوو. جرار ټیکنیکل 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 سبسکرایب کول مهیروي. خجی گران کتن کو دا مخامخ چی تاوستا کم خکاری دا منگ یو کپڑا لگولی دا چی دی کلر کی تاوستا رنگم خکاری دی کلر کی بتاوستا یو کپڑا یا بازان روڑا یا بواخلی یا کور کی اثر موجود دی پا 100-200 روپے ویندا کپڑا کی گی دا بتاوستا لگوی پا دا سی دیوال باندی چی دا تاوستا لگولا مینوالو. نو دا دی نباد بتاوستا دیتا لائٹ سسٹمو کے چی پورا رنا پا دی باندی ورپروز دی. نمینوالو دے تک تاسو گورے دا دا کیمرے سٹینڈ دے او پا دے کی منگ دو لیٹر لگولی یو لیٹ دائی لیٹ لگی دلی بل لیٹ دائی لگی دلی دا لیٹنا دے کپڑے تا مخامخ لگی دلی دی دا پارا چستاسو طول تصویر پا دے باندے خبر آبر راشی لیکن دے تا تاسو مخامخ گورے چی بلکل کلیر سفار آزی ناشار تا کم سور اخکاری دا خو بیاروستو نوی. نو پا دی ویڈیو کی با منگ دا خپل نات بیک گراؤنڈ چینج کو. نو زو اس ویڈیو سٹاپ کو ما تر حاق پوری چیز خپل نات ریکارڈ کما دا وزان تا یا تاس پا دویم موبایل باندے پلے کے طریقہ کار بے ٹول داوی چی پا دویم موبایل باندے بے پلے کے یا بے کمپیوٹر نا پلے کے لیپ ٹاپ نا او یا پا امپیترے باندے چی تاسو اگا پلے کے نو تاسو بائی سر صرف لخوا زوے بے شکا وائی مور سرا کچھ ایکشن ستاسو وی هغه برابر راشي. نو ان شاء الله اوس ز شروع کوم ویډیو سٹاپ کوم دهین بعد راځو ام هغه ویډیو به ایڈیټ کو. نو تاسو به تز دکړه کوي چې موږ به په موبایل باندې څنګه د دې بیک گراوند چینج کوو. ډیر اسانه طریقه ده او ان شاء الله دا نه تاسو تک پوره غواړي پدې کې خو به لغون تی وی پوره به تاسو ته دا په جرار اسلامیک چینل کې ملاویږي. لاندې په ډسکرپشن کې لینک موجود دی په هغه باندې تاسو کلیک کړئ زمون جرار اسلامیک چینل ته لاړ شئ هغه هم سبسکرایب کړئ او دغه نات پکې تاسو پوره وګورئ چې په موبایل باندې موږ څنګه ایډیټ کړی دی ځان ته ډاونلوډ هم کړئ او د دې نه تاسو زده کړه وکړئ او هغه شان ته جوړ کړئ. نو اوس مینوال زه ویډیو سٹاپ کوم دې لپاره ما بره هم لایټس لګولي دي دای مخامخ دا لایټس کاری او دغه لایټس دی او بل چې دا لایټس دی خو په سټینډ کې هم دوه لیټونه لګېدلي دی مخامخ تاسو ته ښکاري. نو دا د دې لپاره مې لګولي چې ویډیو صفا راشي. نو زه ویډیو سټاپ کوم ویډیو به نه کټو او زه د خپل نات نظم ویډیو ریکارډ کوم بیا راځو. نو موږ سره اوسه ګران کتون کو ما خو ریکارډینګ کو اوس با په کاین ماستر کې ها ریکارډینګ تاسو مینه چې څنګه ریکارډ شو او لګون ته ایډیټ به هم کوټی کړه. نو کاین ماستر چې دی نو ما غارن کولوم کو په دې کې با تاسو په ایم ټی پروجیکټ باندې کلیک کې ځکه چې موږ نوې ویډیو ایډیټ کوو. نو میډیا براوزر باندې مې کلیک کو په دې کې بس بیک گراوند انټر کوم که هغه کلر وی که ویډیو وی او که هغه پکچر وی. نو مینوالو زبا داسې هغه ویډیو سره یو لیټ ریلیټډ بیک گراوند چې دی نو هغه انټر کما چې کله زه ویډیو سره ها دا اوس هم هغه یو بیک گراوند شو د دې آډیو چې کوم دی نو هغه به زه بند کړم او اوس به په سیکنډ لیئر کې ویډیو زه به هغه خپل ویډیو چې کومه ما جوړه کړې ده هغه به زه انټر کړم. نو کتونکو دا هغه ویډیو د لږ شان بې ته خیر زه پلې خامخا پلې کومه داسې چې څنګه ویډیو شوې ده دې سره دا بره بغیر کلر زه چې کوم راغلی دا به ختمه وو دې ته وګورئ اوس د ته زه لږ شان پلې کومه تاسو وینئ چې ویډیو څنګه ده
خا کدن کو ویڈیو خو تاسو کا دا ویڈیو ما جوړه کا دیکھ کے دالو غوندي سر چې کم دینو دا صحیح اسی هغه ریکارډینګ نه مخکې شوی دا به ختم کو تر دې دې پورې سوری نام ختم کو دا واپس دی سر تراولم اوس اوس هم پکې لږ غوندي گیپ شته دی ہاں بس دغه سره به خیر دی بیا ګوره دونو مسئله نه ده خو اوس به زه په دې باندې کلیک کوم او کروما کی ته به لاړ شم دیکھو ګوره په دې کې مې دا انیبل کو دیکھو ګوره اٹومیٹک کٹ که اٹومیٹک نه کٹ کیږي نو هغه کلر به سلیکټ کړئ کوم چې ستاسو بیک گراؤنڈ کلر دی دیکھو ګوره ما کلر ما سلیکټ کو کوم چې زمونږ بیک گراؤنڈ کلر دی زمونږ بیک گراؤنڈ کلر دا رنگ دی او دا مې سلیکټ کو اوس به زه په شو ماس باندې کلیک کوم نو چې کوم زمونږ خپل تصویر دی هغه به تور کلر کې کو او نور اوس به زه دا آف کوم دیکھو ته ګورې کتونکو هغه ویډیو تاسو ته پلی کوم خزه په یو بل افیکټس ولګوم چې دا کلر نورم صحیح شي نو کلر فلټر ته بلار شم په دې کې پیزا دا یې پلی کوم اوس بیا ته الیکشن پلی کوم یو ایڈیٹنگ دا شو میناوالو دا به مونږ سیو کو د هغې نه بعد دا آلریډي ما سیو کړی دی د هغې نه بعد به بیا بل ایڈیټنګ دا وي هغې ته به مونږ پکچر انټر کو چې د تصویر طریقه هم تاسو مینهوالو دلته ما پکچر انټر کو دا د یو سوري په سیکنډ لیئر کې به نه اپلوډ کوي دا ما په سیکنډ لیئر کې کو مونږ به عمده دې میډیا نه اپلوډ کو نو میډیا نه چې اپلوډ کو نو دا پکچر به اپلوډ کوم مینهوالو ما دا ویډیو دوه ځلې کړې ده خو دویمه چې ده دویمه ایسر لږ لرې پرته ده نو دا پارا خامخا مونږ دا کوشش کوو چې هغه ځای ته هم ورسو دوی مې سمه مایک کړی دی خو ګوره تاسو د دې دا کلر صحیح نه دا به هم دې ته کلر مونږ برابرو ښه دې لپاره به مونږ لاړ شو کلر افیکټس ته سوری په دې باندې هم کلر افیکټس لګو په خپل ویډیو باندې سوری کلر افیکټس په دې باندې دغه لګېدلې په دې به مونږ بل لګو چې دا دې سره یو شانتي راشي د شاته کلر سره ها دا صحیح شو جوړ کې او دا بس سیو کې نوال دا ما سیو کړی دی زه بس هغه دوان انټر کوم او بیا به هغه کې مونږ دا کټینګ کوو نیم به دا یو نه اخلو نیم به دا بل نه اخلو نو ډیر اسانه طریقه دا ویډیو غټیږي د دې ویډیو په ډسکرپشن کې دغه فل ویډیو زمونږ په اسلامیک چینل کې پرته در تاسو هم کتئ شئ چې ما څنګه ایډیټ کړی ده نو مهرباني کې زمونږ چینل سبسکرایب کړئ د نورو ویډیوګانو لپاره دغه شان به تاسو ته د آډیو ایډیټنګ ویډیو ایډیټنګ فوټو ایډیټنګ ویډیوګانې په دې چینل باندې تاسو ته ملاویږي بالکل که تاسو ویډیو خوښوي نو ویډیو لایک کړئ
که نمی خوښه شوی نو بالکل ډیسلایک یې، که نور څه مسله طبقې وي نو کمنټس اوکې، انشاءالله د جواب برته میلاویږي. او د دې نه بعد انشاءالله زه د اډاب اډیشن CS6 کورس شروع کوم. امید لرم چې هم به ستاسو ډېر زیات خوښ شي. او زه ډېر خوشحاله شوم چې په 56 ویډیوګانو باندې زمونږ سبسکرایبر چې کوم دی نو هغه 150-160 ته رسیدل. نو بس اوس مال اجازه راکړئ.